صوبایي صوبې جوړ کړی دی څه وړه خبره نه وه دا BRT وه دا هم د صوبې جوړ کړی دی خلکو ته نن اوس ما سره هغه سیکټري ناست و دې کې روزانه 3 لکه خلک ټریول کوي ایوریج باندې 40 بسونه نور رالل دا رنګ روډ هم پکې ټچ شي تقریبا 4 لک خلک روزانه په دې کې ځي او بهترین بسونه دي او پنجاب او دغه چې ریکارډ راوالي ای 50,000 نه دی کراس کړی هغې کې 50,000 ایوریج روزانه دا نن 3 लाख ته رسېدی دا به 4 लाख ته ځي دغسې نور ډېر سکیمونه دي پروګرامونه انشاءالله څه پکې پاتې دي هغه به کوو او دا علاقه به خوبصورته کوو ځکه مونږ ته دا صوبه یو داسې ماحول نه تېره شوه امه پرامن نه وه دهشتګردي وه کارخانې ونه لګېدې خلکو ته هغه سهولت میلاو نه شو او خاص طور پورې د هلکانو ته دا یقینیاني ورکوم چې که مونږ حکومت راشي کالج پورې تعلیم چې دی هغه به ټول ته مفت کوو هغې ته به ایجوکیشن کارډ جوړو محمود خان ټرای کړي وه تیار کړی او حکومت منځ کې مات شو زموږ دا پروګرام دی کالج پورې د غریبانانو بچو تعلیم مفت شي او باقي به مخکې سمره کېدی شي هغه به کوو څیزونه ډېر دي پروګرام د ما ډېر څیزونه دي دغسې مونږ دا هم خیال دی چې کومه ګراني ده نو یو دغه کارډ څه ورته وایي راشن کارډ هغه وخت کې مونږ پروګرام جوړ کړی او راشن کارډ دپاره پوره سروې شروع چې کوم غریب خلک دي چې هغوی ته راشن کارډ میلاو شي چې هغې کې غوړي چیني اوړه وریجې دا 3 څیزونه چې بازار نه ته کم سے کم 30-40% ارزان میلاوي دا پروګرام اورېډي هغې کې لګیا و خو هغه مکمل نه کړی شو دا 2 څیزونه ما په نظر کې دي چې غریبانو ته چې کومه ګراني ده هغې څه سهولت میلاو شي دغسې دا کالجه پورې فیس معاف شي چې غریب بچې تعلیم هغه په اسانۍ باندې وکړی شي دغسې نور ډېر څیزونه دي چې انشاءالله وخت سره به زه او زه ما داسې عادت دی زه اعلانونه نه کوم ما یو خپل سوچ دی چې کوم ځای کې کوم مسله حل کولی شو چې خلک یې وویني نو بیا بلیف کوي په میدان چې یو کار وشي نو خلک یې مني او دلته خلک اعلانونه کوي او بیا عمل پرې نه کوي دلته هرې پارټۍ منشور جوړ کړی دی هغه باغونه یې پکې ایښي دي چې کله حکومت ته لاړ شي نو منشور شته نه پروګرام شته زه چې کوم منشور د دې پارټۍ مونږ ورکوو هغه ډېر وړوکی او هغه شی ورکوو چې سبا یې ته سر ته رسولی شي چې کومه واده کوو هغه به سر ته رسوو دروغو اعلان نه کوو نه دروغو واده به کوو چې کوم شی کولی شو تاسو ته به لیکلي منشور راځي تاسو بیا وګورئ بیا وګورئ که خدای موقع راکړه د هغې نتیجه به مو وګورئ چې موږ آیا دروغ ویلي که رښتیا درته ویلي دا ټول څیزونه ما په نظر کې دي او ما خپل شوق دی دا صوبه ښه شي زه دې صوبې یم چې دا تر فلحال زه په صوبه کې لګیا یم چې دا پارټي تکړه شي دا جلسې وشي بیا کېدای شي مخکې پنجاب په لمو وځو هلته ما ډېر ملګري دي دې تعلق مو دی خو دې وخت ما پوره توجه په دې صوبه باندې دی تاسو نه امید ساتم چې نن تاسو دې پارټۍ کې شامل شئ دا تاسو پارټي ده همت به تاسو کوئ تاسو به کامیابوئ داسې نور ملګري دي تاسو خپل محنت کوئ الله تعالی به مدد کوي مو ښه نیت سره راغلو نه چا نه رشوت اخلو نه مو حرام خوړلی دي نه حرام خورو مونږ حلاله زندګي تېره کړې ده او انشاءالله الله تعالی به دې مو مدد کوي ما دا سمه سیاست کړی دی زه په الله یقین لرم که زه صحیح یم که زه ټګ نه یم زه دروغ نه یم خپله وعده باندې پوره یم بې ایمانه نه یم الله مدد کوي دا هر چا سره خدای مدد کوي چې هر سړی خپل اراده ټیکي او نیت ښه کړي الله مدد کوي بس بل اړو په چا باندې ما یقین نشته چې یاره فلانی به مې کامیاب کړي یا دی به مې کامیابي الله ورکوي خو محنت به انسان کوي نو ما یو چانس اخیستی دی او زه وینم دې صوبه کې د PDM د پارټیانو خلکو نفرت دی دا ګراني څه وشوه دا حالات د ملک څه جوړ شول که عمران خان هم دی که دی یو نیم کال گزاره کړې وه دومره هنګامې نه کولې نو دا ګراني دومره نه تله ځکه مونږ باندې قرضه لیک شوه مونږ باندې بار خلکو پیسه بنده کړه چې یو ملک انتشار وي نو هغه هر څه بند شي د دغې هنګامو د وجې نه نن دې ملک باندې دا بوج رالو څه حکومت نالایق و څه پروګرام ورسره نشته اوس هم یو حکومت سره هم پروګرام نشته چېرې دا ملک به څنګه ټیک کړو ډالر به څنګه راځي کارخانې به څنګه لګي د دې خلکو ورته سوچ نشته دغه وجه ما سوچ وکړو چېرې د پارټیانو سره د ټولو پر منډې وو د ملګرو سره مسله وکړه د مینیز MPL چېرې چا سره لاړ شو دوی سره د غلو سره لاړ شو دوی سره تلل خو هغه دی چې به ځان ډوبون دي دا خلک خو ډوب دي او د ارادې هم ټیک نه دي بیا موږ فیصله وکړه چې موږ خپل راغونډېږو او په خپله وځو د میدان ته ځکه 15 کاله یو 4 کاله بل حکومتونه مونږ کړي دي او خپل کارونه مونږ کړي خلکو ته ډیلیور کړي مې دي هغې په دغه باندې هغه زوړ تاریخ باندې به ځو دلته خلک راځي چې زه پارټي جوړوم دا به کوم
موږ تاسو ته یو چې ما خو 15 کال حکومت کړی دی او هغه ثابت کړی مې دی چې یو بهترین حکومت او هغې نتیجه هم تاسو وکتله چې زه کله حکومت کړم 15 سیټونو 15 کاله پس هغه 80 سیټونو ته لاړه نو هغه وجه دا وه چې ما ته خو صوبه معلومه ده هره ضلع معلومه ده هر قوم راته معلوم دی چې کم یو ځای کم ګروپونه یو ځای شي او څنګه به مخکې نو دغه خبره چې ایماندارۍ سره به کار کوو انشاءالله تاسو عزت به موږ عزت هر قسم په منډه به سره وو تاسو به تکړه کوو نو مخکې به ځو زه د ټولو ډېر ملګري ماته دا کار نو زه ورته همدا جواب ورکوم چې یاره زه یو نوې پارټي ده او زه تاسو را مخکې کوم نو بیا خو دا ما ذمهداري ده چې دا تکړه کړو د علاقې کې کارونه وکړو خلکو مسلې حل کړو دا ټول به چلي انشاءالله تعالی آخر کې بیا تاسو شکریه ادا کوم چې خدای مو خوشحال ساته الله تعالی ټولو ته همت ورکړي ښه په اوچتو سترګې ګرځئ مونږ د چا نه سترګې ټیټې نه دي چا نه سکوړلې نه دي کلاو خبرې کولی شي د تیر شوي حکومت هر ځای صحتکار دا خو ما راوستی عمران خان ته څه پته که دا اونې بوټي لګوو دا 1 ارب نه زیات ما بوټي لګولې بیا محمود خان لګوي دا خو د مونږ یو سوچ و که دا سوات موټروې دا خو ما سوچ و که پېښور بي آر ټي دی دا خو ما په زور کړی عمران خان خو نه منله خو ډېرو څیزونو کې ما سره اختلاف و خو ما د هغه خبره نه منله چې کوم ځای عوامو ته سهولت وي هغه کار مونږ کړی دی نو دغسې ډېرې کیسې دي انشاءالله کوو به دا صوبه به مخکې بوځو او تاسو به همت کوئ دعا کوئ چې الله تعالی مو په ښه لاره روان کړي او د قوم خدمت وکړي